یا د نقدی او غیر خوراکي توکو مرسته د ننګرهار والی په لارښوونه او د کډوالو چارو ریاست په هلو ځلو د خوږیانو ولسوالۍ 240 بې ځایه شوو کورنیو سره ترسره شوه. له کډوالو چارو ریاست څخه د یادې ادارې د رئیس غلام حیدر فقرزي له قوله ویل شوې د ان آر سي ادارې له لورې هرې کورنۍ سره د 13,000 افغانۍ نقدي مرسته ترسره شوه. بل لور ته د کډوالو چارو ریاست په هلو ځلو او د ماشوم ساتنې ادارې په مالی مرسته د یادې ولسوالۍ اتیا را بې ځایه شوو کورنیو سره د غیر خوراکي توکو مرسته وشوه. دا مرستې د ویش پر مهال د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو رئیس غلام حیدر فقرزي وویل هرې کورنۍ ته د پخلنځي وسایل، کمپلې، ترپالونه او نور توکي ورکړل شول. نوموړی وایي له یادې ولسوالۍ نه را بې ځایه شوو کورنیو سره د نغدي او غیر خوراکي توکو مرستو لړۍ روانه ده او ټولې مرستې به په شفاف ډول ترسره شي.